Kilometer de spider lui. Run. Ah mama, where is the plan of what lagas sir misa car day? Say the zebor. Zma plan wal wal sir toya aga por kor nasta. Where is the baby wala? Aga na aga wal leza por kor na imza. No no. ایته کورسیم پیدا کړی دا السلام علیکم وعلیکم السلام جو برخه شه برخه شه برخه فور د سختای خور نه کستا د پاره ما 1500 پر کړی دی نو بیا به چا پیړه وای ولې دا بل کورسیانو کې شنه ته خبرې د سونو په پښو کرا وړې دا خو دې خور نه کستا یار دا بډو کې مې دا سپت خوشیږي ډاکټرانو باندې خو مې نه پس وخت علي دال د چاول یو ملنګ دی تر اسه ورسو یار کې یو دم مم پر او کې چیر مې دا بډوګي سان سور خو یار نه پس مې وخت نه دا دا سپات مې دا بډوګي مې دا سپات درد کې یار تر اسه ورسو یار کې چیر یو مور سره شس ولا مې یار ملاس کې به ورور جان یو شس مې خو به یې تر اسه السلام علیکم وعلیکم السلام سلام شه جوړه برابر دې بیت شه دې شکر دې خیرات دې تعالی پازم یار دا بډو کې ډیر خوشی شه چاول دې ډیر شه دم کې یار کور سره سم سنن ته خو دم هم پر اوکا دم په دروکه ما تا به راوړی شه یار بس تا خو به راوړو یار چې خلل دا دردو خلاص بس ور د ځان زموار په خپل مکه و یار او د ځان زموار په خپل ورور زه یار ته خدای دم پر اوکه یار شا بابا ای دې چې شاسه جوړ کړی یار لا که ته ودرې ته دم په دروکه کوم چې ریبر ته خپل زې ته راوستلې نو درې ژه دا واره بل دم په دروکه ما زمړي زو خوار په ورک شنه کېږه سبلې جاته اي زمړي سبلا دي خو په به شبه نه درې ژه وي اي سبلا مې څنګه جوړه کړل ازا شسول یار ا د کور غوا خو پیدا کړل یار په خدای شي دی نو ولې دا شي دی خو برکه یار یا یا لما زبر ته خپل سړی جوړ کدا وس د چې ژه غوا دی راځه جوړ کله وس مکور لبیا د شیدو د پاره می استعمال یا یا پټا ډیر ډیر وای دا څنګه کومه د خدای غوښته لای او زه چې خالي د مړی پر ځای وس پروړه خورې ها او شې شې دی به مرکه یا یا از مال پروډی سره نه لګیږي یار ما زبر ته خپل سړی جوړ کړه دین محمد راځه جوړ کړه یا یا ته چیرې زیدل ته راځه منه دې کولاړلې بس کار برابر شو و راځه راځه شې دې شمه زو ته شې دې نو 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 نو